آباد بش زخمی زخمی ویران افغانستانا بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستانا بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستانا منم دخلا گانو میری رب تیرا تا جوڑ کړه منم دخلا گانو میری رب تیرا تا جوڑ کړه आवाज लेगिता पदरुस जहान अफगानिस्ताना आवाज लेगिता पदरुस जहान अफगानिस्ताना बला दे वाखलम जार दे शम जानान अफगानिस्ताना बला दे वाखलम जार दे शम जानान अफगानिस्तान من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود. السلام علیکم ورحمت الله. دوستانو په دې هله چې ښه یاستئ الحمدلله د ماڼوګي ولسوالۍ د بارکنډۍ په کلي کې مو یو دانه کوهي یا څه چې لسګونه کورنۍ دي چې دلته پاک اوبو ته لاسرسی نه لره دوی دپاره مو جوړ کړو. لله الحمد ستاسو د صدقو ګروپو باندې نن دلته راغلي تاسو دغه کلیوال ګورئ او چې دغه کوهي افتتاح کوي انشاءالله دوی به د دغې نه استفاده کوي. افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان آباد بش زخمی زخمی ویران افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان سنکه دی د هر یار خلق وړاندې مقابل کې سنکه دی د هر یار خلق وړاندې مقابل کې ځوانان لوګي لوګي درنه قربان افغانستان ځوانان لوګي لوګي درنه قربان افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان. الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس لم يشكر الله. نبی صلی الله علیه وسلم د دې قول مطابق موږ د هغه ورونو شکریا ادا کوو چې اول په دې د دې کوهي په ایستلو کې هغې سعی کړې ده کوشش یې کړی دی او د دې علاقې ده د ضرورت یې هغه نور مسلمانانو ته رسولی دی. الله رب العالمین دې اول د دې نه قبول کړي او د دې دپاره د خیر یو سبب جوړ کړي. خاص کر په دې کې سلیمان حاجي صاحب چې اوس نشته هغې هم پکې پوره کوشش کړی دی. الله رب العالمین دې هغې ته هم د دې بدله ورکړي او هغه مسلمانان چې چا پکې خپله سهم اخیستی دی او د پروژه مخکې بیلې ده او د کوهي د هغې په مالونو باندې ویستل شو د هغې نه هم شکریا ادا کوو. الله رب العالمین د دوی دغه مالونه د هغې دپاره ذخیره کړي او د آخرت کې د الله رب العالمین وله په کار کړي او الله دې ترې قبول کړي او الله دې نور توفیق هم ورکړي چې نور مزید دلته خدمت وکړي یا نور ځای کې کوم ځای کې مسلمانان هغې ته خدمت وکړي. خو دا علاقه غریب علاقه دلته ضرورت ډېر دی چې دلته خاص توجه ستاسو هم غواړو د هغې مسلمانانو چې هغې دغه خدمت کوي دغه د خیر کارونه کوي نو د هغې توجه هم غواړو. الله رب العالمین دې ته قبول کړي او الله رب العالمین موږ ته هغه دغه وس راکړي چې په کومه طریقه باندې دې ورونو که په کوم نیت باندې ویسته هغه طریقه باندې موږ مخکې بوځو. الله دې موږ له توفیق راکړي چې دې کې بدنیتي ونه کړو خپلو ټولو مسلمانانو ته ورکړو. قدرمنو هیوادوالو الله دې ستاسو صدقه او په خپل دربار کې قبول کړي. په بهر میشتو هیوادوالو شتمنو هیوادوالو بیا هم غږ کوو چې دغسې ډېر ځایونه دي چې خلک پاک اوبو ته لاسرسی نه لري چې په دغه برخه کې د خپلو هیوادوالو لاسنیوی وکړئ او مرسته یې وکړئ. ډېره مننه.
راتلونکي به دې سم کاندي روښان افغانستان راتلونکي به دې سم کاندي روښان افغانستان بلا دې واخلم زار دې شم